الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ویلکم ٹو میڈ لیب ریزلٹ نئی ویڈیو زمونږ د ٹی ایس ایچ بارے کې ٹی ایس ایچ ٹیسٹ مونږ په کومه طریقه باندې کوم ٹی ایس ایچ ٹیسٹ زمونږ سره ستاسو لپاره کی نو ٹی ایس ایچ تمونږ تایرایډ سټیمولیټنګ هورمون وایي کوم چې زمونږ سره انټیریئر پیچیوٹری گلاند یا غاب پروڈیوس کوي او بیا زمونږ سره د ٹی ایس ایچ کار سره ٹی ایس ایچ زمونږ سره کله باړې ته د ٹی تھری ضرورت وي نو زمونږ سره اغه چې کوم د ٹی 3 لیول دی اغه د موسر انکریز کوي زموږ سره ٹی 4 چې کوم نن اغه تایرایډ گلاند جوړ کی بیا چې کوم نن ٹی 4 چې کوم نن موږ سره ٹی 3 کنورټ شي او بیا د موږ سره باډي چې فنکشن دی دا غي د پاره بیا یوز کی خدي د ٹی ایس ایچ د پاره چې کوم نن زموږ سره سیمپل موږ په کوم ٹی اف کې خپل موږ په جل ٹی اف کې موږ سره سیمپل اخلو زموږ سره ٹی ایس ایچ نہ علاوہ ٹی 3 اور ٹی 4 ہم پر تائرائڈ پروفائل کی راضی نمک سر تائرائڈ پروفائل کی تائرائڈ پروفائل کی نمک سر یو ٹی ایس ایچ دے یو ٹی 3 دے یو ٹی 4 دے ٹھیک شو باغی سرا بیا نمک سر انن بعد ٹی ایس ایچ بارے کی خبر کو بیا بعد ٹی 3 ٹی 4 پر دس بے سر بونگا دا ڈسکس کو نو راضی چ شروع کو چ منگا کم طریقہ مانی دا ٹی ایس ایچ ٹیسٹ پر پاف کو خجیدہ زموں سرا ٹی ایس ایچ کٹ ٹیپ دے ٹی ایس ایچ کٹ کی زموں سرا دا ڈیٹیکٹر ٹیوب دے ٹھیک شو دا ہر یو کٹ جدا جدا پروٹوکول بھی ٹھیک شو افائی کی زموں سرا یو کارٹیج بھی یو پہ کی دا ڈیٹیکٹر ٹیوب بھی زموں سرا جکم i-chroma-II دا فار یوز کی گی ٹھیک شو اور یو پہ کی ڈائیلیٹنگ بفر بھی نو پہ دی ڈیٹیکٹر ٹیوب کی وا مونگا 150 مائکرو لیٹر ڈائیلیٹنگ بفر واچو کم ڈائیلیوٹنگ بفر چی دی زمون سرا دی نما بکی مونگا 150 مائکرو لیٹر واچو دا ہر یو کٹ جدا جدا پروٹوکول دی دا حقی مطابق با مونگا دا ٹیسٹ پر پاپ کو دی کی اس مونگا 150 مائکرو لیٹر ڈیٹیکٹر دا سوری ڈائیلوٹنگ بفر واچو ڈائیلوٹنگ بفر باپ مطلب پل کنسنٹریشن تھا واچو مطلب چتوی نہیں شدہ منگنا خراب نہیں شدہ کچھ دینا بغیر بیا نور چکم ٹیسٹو نہیں یہ غاب بیا نکی بیا تویشی چلتا دا دا بیا مونگا مکس کو دا ڈائیلوٹنگ بفر پا دی ڈیٹیکٹر ٹیوب کی بیا باپ کی 10 مائکرو لیٹر سیرم واچو نظر مونگ سا سیرم دا ایف اینڈ ڈراپ ٹیوب کی مونگا چو جائے دا جیل ٹیوب نا نو سیرم باپ کی واچو مونگا 10 مائکرو لیٹر پا دی ڈیٹیکٹر چکم ٹیوب دے پا دے گی او مکس بھی کتن ٹائم بیا چې زموږ سره کوم کارټیج راځي کارټیج به مونږ په i-chroma چیمبر کې کیږدو او 75 مایکرو لیټر به پکې دغه واچو 75 مایکرو لیټر به پکې مونږ چې کوم مکسر مونږ جوړ کړی په ډیټیکټر ټیوب کې د ډیټیکټر ڈائیلونټ او د سیرم هغه نه 75 مایکرو لیټر مونږ په دی کارٹیج میں واچو وہ بے پہ پو i-chroma چیمبر کی دا 12 منٹ دوبارہ 37 مانی انکیوبیٹ کو انکیوبیٹ کا بولنا پاس پہ بیا 12 منٹس ویٹ ہوگو خجی بیا چی 12 منٹس پورا شو بیا با دا کارٹیج رہو بس دا i-chroma چیمبر نا پا دی i-chroma کم مشین چی دے پا دے کے بے دا کارٹیج پا دے کے انزرٹ کو او فلے بٹن پہ بسے کلک کو دا غینا پاس په تقریبا 30 سیکنډ کې به مونږ ته دی ریزلټ په ډسپلی باندې شو شي دا زموږ سره فراسټینګ کې